درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست خپرونې ته. د خپرونې میلمه مو د اراکوزیا راډیو مدیر رضوان الله لرمل دی. ستړي مه شئ خپرونې ته لرمل صاحب. خیر تا ستړي مه شئ قدرمن لیدونکي دي ستړي مه شئ. خدای دې وکړي چې روزه به په خیر تیره کړي. تیره سوه یعنی اوس مې دغه پوښتنه کوله چې څنګه تیریږي د روژې مبارکه میاشت؟ دا بس څوک څه راته ونه وایي لکه هغه تږي ته چې یو ګیلاس اوبه ورته څنګ ته یې کیږدي ورته وایي تږی خو به نه یې بیا ورې نه کي وروسته ښه وه تېره سوه ښه میاست وه له برکته ډکه میاست وه په ټوله کې که ووایو د موږ لپاره دغلته دفتر له اړخه که چېرته وایي د کارونو له اړخه راته ډېره درنده وه لږ څه سخته وه ځکه زه به چې کله راغلم تا نه به مې پوښتنه وکړه چې رضوان روژه څنګه تېرېږي نو تا به راته ویلې چې دا دېرش لومړنۍ ورځې یې سختې دي او نورې اسانې دي و ما دغه باندې ځان تسکین ورکوه بیا به چا پوښتنه وکړه به مې وویل دغه اولې دېرش ورځې لږ څه سختې دي وروسته بیا اسانه دي نو فکر کوم تر دغه پایه پورې مې ښه راوسته او کارونه ښه وو هغه د عبادت اړخ خو وي هغه خو بیل ده هغه برخه بیله دي په هغه باندې بحث نه کوو خو د کار له اړخه که ووایو موږ پروژه کې کافي کار وکړه په خپرونو باندې کار اوس دلته یو څه بل و چې هم باید په خپرونو باندې کار سوی وای هم په د پروژه باندې هم باید کار سوی وای هم بعد له روژې نه باید کار سوی وای هم اختر ته باید کار سوی وای د روژه ماتې په خپرونې باندې هم ډېر زر ټینګار ستاسو و روژه ماتې خپرونې باندې ټینګار زما و ما ویل چې دا درې میاشتې مخکې به دې ماته ویلي و او پلان داسې و چې دغه وخت موږ ژوندۍ خپرونه ولرو او چلوي به یې تاسې ځکه دا خپرونه یو خو تاسې دغه هغه ته جوړ وئ دغه فارمټ ته جوړ او بل په تلویزیون باندې تاسې تقریبا 2011 او 2012 کې تجربه درلود نو بیا هغې تجربې ته په کتو موږ ویل مولوي صاحب راسي دا خپرونه به دوی وچلوي او هسې هم دینی خپرونه ده درنده خپرونه ده نو تاسې ورسره ښه یاست او په دې برخه کې جمال ناصر رور او همدارنګه زمونږ د تخنیک د بخش همکارانو او کومه ورونه به چې دا یو ساعت د کامرو شاته ولاړو موږ سره یې بلکل پوره پوره همکاري کړې ده او دوی ته د الله رب العزت نه د لوی اجر غوښتونکی رضوان رور څه کم 10 کاله کیږي تاسو د اراکوزیا راډیو د مدیر په صفت کار کوئ او ګډ سره کار کوو تاسو خو د سهار نه راځئ تقریبا تر ماسخوتنه پورې یئ خو زه یو ساعت دوه ساعته لپاره راځم او په خپل کار کې کامیابه هم یاست نو تاسو د خپل د کامیابی راز د یو مدیر په صفت باندې په څه کې وینئ والله دغه د کامیابي او دغه مسله به یې پرېږدو لیدونکو اورېدونکو ته ځکه هغوی باید قضاوت وکړي که چېرته په ټیم کې کار وکړي له ټیم سره کار وکړي یو ځای نو ته به کامیابه بې له شک انفرادي یو څه مخې ته نه ځي ځکه ووایم د روژه ماتې همدغه خپرونه چې اوس یې لیدونکي ویني دا خپرونه یوازې نه مولوي صاحب جوړه کړي نه ما جوړه کړي او نه په دې کې کامرمین او بل څوک دا یو ټیم کار کوي ټول په ټوله کې کله چې د میډیا برخې ته راځي په میډیا کې کار کوي خپله تجربه مې دا ده چې په ټیم باندې به کار کوي یعنی انفرادي فکر به نه کوي دغه اوس شرایطو تیر شرایطو سره فرق کوي کله به چې په تیرو شرایطو کې یو چا ته دنده سپارل کېده ورته ویل به چې دغه موارد به ته مخې ته وړي بیا به لږ څه لاس به یې آزاد په کار کې به لږ څه لاس آزاد بیا خو طبعا حکومتونه د تغییر او تبدیل راځي په دې کې پالیسۍ له اړخه به تغییرات راځي په دې کې اوس مسله داسې سوي یو څه باید ثابت کړو واضح یې ووایي چې په ارامه وضعیت کې په داسې وضعیت کې چې هر څه په خپل حال باندې مدیریت کول ډېر اسانه دي اما داسې لږ څه قیدات او تغییرات او تبدیلات راځي په دې کې په داسې وخت کې بیا کار کول لږ څه ډیر سخت دي درته ثقیله تمامېږي که چېرته زه ووایم چې ښه کامیاب مدیر برخې فرق کوي په میډیا کې کامیاب مدیر هغه ده چې په ټیم باندې باور ولري
او هغه څه لري له ټیم سره شریک کی او داسې فکر ونه کی چې زه یې کوم داسې فکر وکړي لکه ټیم یې څه کوي په ټیم کې یو ځای کار وکړي دا یو او دومه دا چې هغه د عقل له ځان سره دا فکر ولري چې زه سبا ته باید څه تغییر راولم په خبرونه کې څه تغییر راولم له اورېدونکو ته څه نوي وړاندې کوم زموږ تاسو مسلک داسې دی چې څلور ساعته په تغییراتو کې باید نوي څه وړاندې کړي په زړو باندې فکر ونه کړي زه یو مثال دا کچیر ته تاسو د روژې پاول باندې پم دغه خبرونه کې پم دغه روال ستړي مش کړي وای تر پای پورې پم دغه روال باندې روان وای نو بیا لیدونکو اورېدونکو دا ستړي کیږي دې ته باید زه فکر وکم دې ته باید تاسو فکر وکړي دې ته باید ټیم فکر وکړي چې څنګه کولای شو ښه خبرونه وړاندې کړو د لیدونکو لپاره د اورېدونکو لپاره نو خو مې دې راغدا چې دغه د عقل په ذهن کې ولري چې زه څه کوم د دغه نتیجه به څه وي او یو څه له ځان سره ولري چې له ټیم سره یو ځای مخې ته لاړ شي او یو څه جوړ کړي دونې په جریان کې به کله کله چې زه دفتر ته راتلم تاسو به میټینګونه هم درلودل هغه میټینګونه خوشته هغه په خپل ځای دي بیخي زیات دي د کار لپاره تبا موږ میټینګونه نیسو وخت نا وخت میټینګي ورځ مو ورته ټاکلې وه که د اونۍ په ترڅ کې به چې هره ورځ برابره شوه تاسو به میټینګ کوو نه مخکې داسې و چې دغه کار ورځې ورته ټاکل شوي وي اما دغه تغییراتو کې مسؤلیتونو کې تغییر راغی او مثلا د تاسې د خبرونې په هکله باندې روژه ماتې په هکله باندې موږ مجبور وو چې یوازې مې یادونه تاسو ته کړې وه درې میاشتې مخکې چې داسې یوه خبرونه به لرو اما د دغه خبرونې د دغه ځای لپاره د محتوا لپاره د چوکاټ لپاره یې باید یو فکر سوی وای د دې لپاره بیا وخت نا وخت میټینګونه وي یو هغه میټینګونه دي د اونۍ په جریان کې مثلا یا دولس بجې یوه بجه وخت ورته ټاکلی یو زموږ تاسې کار داسې ده لکه عسکري نظام څلورویشت ساعته به فعاله څلورویشت ساعته به ټلیفون به دې نه ګل کیږي اوس خو هغه د انټرنیټ زمانه ده واټساپ به دې آني څلورویشت ساعته به په دې باندې فکر کوي چې اوس یو تغییر لپاره یو څوک راته زنګ وهي یا پرون تاسو خپرونه کې نه واسته پرون څه پیښه خپرونه کې نه وای نو په هغه وخت کې باید موږ فعاله واوسو که چیرته مولوي سبا ته نه وي نو د دې په ځای باندې باید څوک راشي خبرونه بدیل باید ولرو نو د دغه لپاره بیا میټینګونه وخت نه قیدو بیا کوم ساعت چې موږ خوښې په غو ساعت میټینګ وسري مننه رازو د میته اذان او روژه ماتې کوو له هغه وروسته خبرونه مو دوام لري ملتیا مو غواړم